بسم الله الرحمن الرحیم د لوی بخون کې اوسختن تعالی په اسپیشلی نامې تل پیلو درنوز د کونکو تستولتا ډېر خره غلاستو يم په خیر راغلی په دې لې چښو سي د ژوند چارې مهم ل ډېر خېسر پر مخ لاړ شي تاسو هم خره غلاستو درنوز د کونکو ساحل لري خېاستي په خیر راغلی دی ډېر علی فريچاناتام خې هو ډېر ښه ده خاټر نوسته کونکو لکه څنګه چې پويږي نن ورځ موږ د اتم ټولګي د جغرافي مضمون پنځم لورست لولو دال واسه یو ډیر مهم لورستونه څخه دی دا دال واسه د کتاب په 13 او سوال لسمه سپې کېشتون لري در انوسا کون کو د دی لوست ان وان دی د اروپا د سمندر غيو په حق لا سپوهه غي یو پختني زن وان دی لتاسو پختنه شوچ تا آی تاسو د اروپا د سمندر غيو 파ړه پهه غي سمندر غيو ته بهيره هم وای نو د انوسا کون کو راځي چې خپل نو لوست پيل کلو خو مخکلا غنا تاسو محتمن کتابو ناخلاصکی تاسو هم خلاصکی او ور به داوی چې تل مخکلدینې چلوست پهل شي تاسو یو ځل هاتمان کتاب ولولې نو درنوز دا کون کو مخکلدینې چلوست پهل کلو تیر لوست په ولانډ بیا کته ناو کلو چې په تیر لوست کې مخ سوال وصل او په تیر لوست کې ز موږن وانو د روپاد جهیلونو په حقلا سپوهه گئی دا مې انوانو موږ د جهیل تعریف زده که او د اروپا د جهیلینو پاره مو ول اصل مهم او مشهور جهیلینو مو ول اصل مکه داول وصل چې د زمکه طبي چې طبي دول بند را مست شوی طبي لوی جوړي چې هلت اوبره جمع شوی شو او د اوبو سلار خووي وچوي وچوي نو د ایت جهیل وای او د اروپا د ډیرش مرجېل نو ول او جهل نو ته هتا کول هام ویل کیږي ول اړ او به هام ویل کیږي او پټول کې د جهل نو به کلمال گنی وی د زینو جهل نو د زینو جهل نو به خوږي وی بیا د اروپا عبد لوی و چې جهل نو چې ډیرش مرجېل نو عمل تشتون لري د ډیرو جهل نو به خوږي وی زکه چې په متدله سیمه کې پروت ده ترڅنګ په اروپا کې ډیرش مه جهل نشتا د اروپا په شمال کې د جهل نشټون لري په خاص ډول د فنلند هواډ یو پر لسما برخه خاورا جېلونو تشکیل کړي چې حتی د هواته ډېر مشهورته هم ورکله ده او د فنلند هواته د زرو جېلونو هواټ هم وایي یعنی د جېکلنود د فلاین هوته دومره کلا کلا اور بخلې ترڅنګه شهرته اور بخلې نو دا هغه ټول مسایل ول چې موږ په تیرلوست کې ول وسل وزې چې اوس نو ول واست په خپل خو د لوست موخه به هم وټاکو زموږ لمړۍ موخه د اروپا د سمندرګي او سره بلتیا حاصلول چې موږ په د اروپا سمندرګي او په یې نو ترڅنګه د اروپا د سمندرګي او د ارزښت پاره پهیدل چې د اروپا لوی وشي لپاره یې لري کمرزخ دغه سمندرګي د اورپالو یې وشل په لرې د غوي پاړه هم مخ پويګو نو درنوست دا کون کو پدې لچتاه ساما دا و سېتاه ساما ماده یل خانوم په لیکلو د ډیر ښا د اورپاده سمندر ګیو یا هم بهیرو په حق لا سپوهي ګي دمو انوان دی پښتنې انوان دی یعنی پدې اړه موږ ډېر څه پوه شوو معلومات حاصل کړو نو no, فاینل لدې ځای څخه کود چې د اروپا د لوی وچه ډېر لوی سمندرګي هغه د مدیتراني سمندرګي دی چې د سمندرګي خپل یو ځنګړې موقعیت لري او د دې د ځنګړې موقعیت د دې چې د دری لوی وچه چې د آسیا لوی وچه د اروپا لوی وچه او د افریقا لوی وچه د دې لوی وچه ترمنس پراته ده دومره یو ښه موقعیت لري او ځنګړې موقعیت لري ترڅنګه پول کال دغه سمندرګي چې د میټراني سمندرګي د دلته د بېړیو چلوولو وړتيالري او بېړې چليګي ترسانګي کله چې د سويس کانال کیندل کیږي نو د سمندرګي د میټراني سمندرګي د اتلانتیک سمندر د هند سمندر سره نخلوي د سويس کانال چه کله و کیندل شینو میټراني سمندرګي د دې سبب ګرځي چې اتلانتیک سمندرګي او د هند سمندرګي سره ونخلی تلته فر جن لاس پورټو کډای د لکسه د ویل لپاره لري فر جن نه پختنه لري هو مې رواني استاد د اټلانتیک سمندر چې سویس کانال د هند سمندر سره نخلاولایسه ارزښت لري ها د اټلانتیک سمندر چې کله د سویس کانال په واسطه له هند سمندر کی سره ونخلی نو دلته د ډی یو لویر زخترا منست کېوی چې 150 دګریز مالونه لدیلار نتیریږي ډیر سوداګری په دیلار باندې کېږي نو دایډر لویر زخت دی فرید جانه په دیله چې په ایشو یو څه لویر زخت دی دا چې د نړۍ ډیر سوداګریز مال نه لدیلار سخت تیریږي او په دې کې د بېړۍ چلوول هم کېږي او بېړۍ هم چليږي ان د بېړۍ چلوولو ورته هم لري د څنګه موږ د جبل تاریخ د لګي ابنا یا اغابنا چوا او موږ په غاړ معلومات حاصل کړل په تیر لسونو کې د غوي په اړه مول ووصل چې د جبل تاریخ لګي جوړ ابنا چلته جوړ ولې ام لګد او بدی او د یو ډیر نری ابنا ده د مې ترني سمندرګي بیا د اتلانتیک سمندرګي سره نخلوي د سمندرګي ل اتلانتیک سره نخلوي د مې ترني سمندرګي ل اتلانتیک سره کوم اپنا نخلوي جباله طارق ابن no, نو درنو زکه اون کو په دوام سره د سوي له شو چې د غد مدیتراني سمندر کې چې دومره ارزښت لري او یو خاص موقعیت لري ډېره وتل غاړه او ترڅنګ را وتل نه نه وتل غاړه هم لري او د دې سمندرګي ټول ټاپ ګان او ټاپ واز می په بیلابلو بیلا بیلا برخو باندې وشل شوې دي او هر یو د بیل سمندرګي په نوم یادېږي مثلا د آدرياتیک سمندرګي د ترنيان سمندرګي د اژا سمندرګي او داس نور ډیر سمندرګي شته چې په مختلفو توپوزم کې شتون لري ترڅنګ د دارډانيل مونهني شکل اوګده آب ناتل ته هم وبدي او مونهني شکل لري دا آپنا د میترانی نی سمندر گئی د مرمرا سمندر کچنای سمندر گئی او د باسفورس سمندر گئی آپنا د مرمرو سمندر گئی بیا له تور سمندر گئی سرنکلوی د غدری سمندر گئی چې د دا دینل منحنی شکل اوږد آپنادا ترڅنګ د میترانی سمندر گئی د او د مرمرا سمندر گئی کچنای سمندر گئی د درې وړا او د بسفور سمندرګي د سلور ور وړ البته بیا د مرمرہ سمندرګي ل تور سمندرګي سره نخلوي چې دا, دا سمندرگی سمندرگی هم یو خپل پخ پخپل ځان کې یو خاص او ځنګړې اقتصادي او ستراتیژیک ارزښت رامېسته کوي د اروپا د لوی وچله لپاره نو ترنوځه کونکو په دوام سره یو بل ډېر مشهور سمندرګي حغات د مانش سمندرګي دی د مانش سمندرګي د انگلستان او د فرانسې د هوادونو ترمنز د مانش سمندرګي پرو د او دغه د مانش سمندرګي ته انګلیش چینل هم ويل کیږي چې دا سمندرګي موقعه ته بیا لويديځ او جنوبي اروپا او د افریقا د لوی وشې ترمنز د وړو د وړو او وړلو لو يلار جوړي یعنی دا هم یو سوداګریز سوداګریز لار ده چې سوداګریز ملنه او څخه تیریږي او راتیریږي ترڅنګه د منځ د سمندر کې په شمال کې به د شمال سمندرګې پروت دی چې دا د شمال سمندرګې د اټلانتیک د سمندر یو برخه غنل کیږي یو برخه د شمال سمندرګي دی د دې جوړټیا هم لګه ده لګه جوړټیا لري او ورټیا ده د چالت کبان کار کیږي بیړی چلول کی چلول کیږي او د نفټ او طبي غازو ترایستن لپاره هم 150 چاپریا لري نو د ناروی سمندرګي چبل سمندرګي د بو وایو درنوز د کون کو تاسو ته دې ځای ټول مسائل خپل ځان سره نوٹ کړل هو 150 نو آماده چې مخکې راشو غوړه او زبې د ناروې د سمندرګي پاړه معلومات ترلاسه کو د ناروې سمندرګي هم ژورتي لګه ده یعنی لګي وبدي پکې احوال تهم کابان روزل کیږي تر سنگي او ډير خه او غره چاپريال هم د کابان روزلو لپاره جوړ شوې ده او دا یو ډير خه چاپريال جوړوي کوم سمندرګي د ناروي سمندرګي د بلټیک د سمندرګي په لاره هان تاسو ووایم چې د اسکانډانیا ته تا ټاپواز مه په ختیځ او جنوب کې پروت دی په کوم ټاپواز مکه اسکانډانیا په ټاپواز مکه هغه هم په ختیځ برخه او جنوبي برخه کې پرودې او دا هم ورتیايي دادہ چې په دбалټیک په سمندرګي کې بیړۍ هم چلوول کېږي یعنی کخته چل... چلوول کېږيل تا د څنګه دوه روپا د شمالي سمندرګي چې حالت هم لکه د بارز بارنس سمندرګي سره لدې چې شمالي منجمد سمندر تنږدې پروډې تنږدې د حالته غته بایټ کنګل او سي خدا سمندرګي کوم سمندرګي دوه روپا شمالي سمندرګي د کال پوغ دوه کې کنګل وي یعنی یاخني ولوي وي خوبیا د ګالف سټریم د تود بهیر لاملات چې او اقلیم دی دغه لامل د کانګلی وبکیږي او حل ته هم به لې چلول کی او تر څنګه د ناروی کې د ترونډیم او برګن بندرونه او دروسی د ارخانګلسک بندر چې په دې حوضه کې هم یا وځید د بېړې چلوولو بندر دی او بېړې چلوول کی نو درنوز دا کون کو دا هغه ټول بندر نو ول چې موږ دورو پادلو یوه چې پاړول وسل پدې لشتاسو ډېر خپ پښي و وسې کسا هم یو ساس ساس لاس اوږدو او لږ په چل تلری خواته من تاسو دا ولولې سو ور لخل ځان سره ولورې نو پدې لشتاسو کوم استونزون لری ستونزل لري درنوز دا کون کو تاسو نه لري نه ښا نو راځئ چې تاسو د لوست فایل ها مو وایم د لوست د فایل یا پلان د سکه داسې تاسو وایلې شم چې دورپاد لوی وچه د لوی اوټرټول لوی سمندرګي کوم یو هغه د میتراني سمندرګي یو چې دا سمندرګي یو ډیر ځنګل ای او خاص موقعت لري چې موقعت خاص والی په دې کې دی چې دا سمندر د دری او لوی وچو پامانس کې پروت دی د کوم دری او لوی وچو د آسیا د لوی وچو اروپا د لوی وچو د افریقا د لوی وچو په پامانس کې پروت دی او بل زنګړې والټي هغه د د چ په دې سمندرګي کې ټول کال بهړي چلول کیږي او بهړي چليږي ترڅنګ د مارش مانش سمندرګي هم موږ ولوست چې هغه ته انګلیش چنال ویلي چې د سمندرګي د انګلستان او د فرانسې پومانس هک یا ترمنس پرو دی چلوي دي ز او جنوبي اروپا او د افریقا د لویو چې ترمنس هم د وړلو او وړلو او sawdust غريزو کهخته یو چلاول لپاره یو ډیرخه موقع د حامل لري د ماجد سمندرګي په شمال کې بیا د شمال سمندرګي پر د مغد نارویډ سمندرګي په اړه هم معلومات ترلاسه کول چي د سمندرګي ډیره لږه ضرورت لري او د کبانو د روزل لپاره یو ډیر خ او, او غورا چاپریال جوړ کړی دی نو ترڅنګه د بالټیک سمندرګې هم کول وسته د سکاندانا یو د ټاپواز مې په ختیز او جنوب برخه کې پروت دی او دا هم د بیډوی چلاولو ورتلری نو ترڅنګه درنوز د کونکو مګ دین مسائل ول ول وسل د اروپا د سمندرګي په اړه مو ول وسل په دې لښته سره او په ور ډول پرې پښي و وسې په پا پای کې ککما په ختنه نه لري تاسو صبر چانه او فرجانه او نور ټولګي ول مو او تاسو هم در نو زده کوونکو نو خپل ولست پای ورک او خو په پای کې کورنۍ د هم حتمال لزان سره و نسی د هلک او سبای تاسو ټولګي تراولې زموږ د کورنۍ دندي چې لمړۍ کورنۍ دنده مو هغه د سویس کانال کوم بهيري یکوم سمندرغي سره نخلووي لمړۍ پختنه او دوهمه پختنه غازموک د اروپا په شمال کې لوی بندرونه کوم دي په ډېره 함 تاسو معلومات ورکړي او د پښتنې لغپل ځان سره د نننيل واسط اړوند حل کوي نو درنوس دا کوم کو ترسو چې 242 ډېر نوی او جالب ول وسره په چوپړ کې ازره هم چې هغه هم د جغرافي معلومات ډېر جالب موزات لري تاسو معلومات ته هم ډېره ډېر والے ور به یو تاسو اړتیا لري چې دزما کې پاره پور شه دزما کې پاره معلومات حاصل کړینو جغرافي ما پټیر په خ داول پر ډېری پزړپورې سره یو لورې ځکه چې ډېر پزړپورې مضمون هم دی نو تاسو په لوي بخون کیو مهربانه څخه تم تاس پرم تربیه خي چاره دي نظریاتو وړان دي زنو او نیو کوله پاره زموږ دی واتس اپ او وړیاش مې سره په اړیکه کې شي